امري واحلل عقدة من لساني يبقه قولي. زما دقال لري ویلج کونسل سرا د بار نکرا کم مرغری چی راغلی اغویتا پسٹیج ناس ٹول مشران چی دا کلی چی دا چی نمشم و زما دا کلی عزیزان ایم پی اے سے چیرمین سے نور چی سمر مشران دی ٹول ٹولو تو بجاؤ مانے. السلام علیکم. سلام نباد الحمدللہ واللہ چی جان را پکر آگے چی دا ٹول خپل خپلوان میولی دا دا مشران سر ملاو شم او اللہ پاک ندا سوال کوم چې خدای پاک زمون دا کلی نور هم مخ په ترقی مانے مخ په اتفاق مانے مخ په اتحاد مانے دا مخ کے بوزے او دام امید دا اللہ نہ کوما چې زمون دے خاور اللہ پاک دا عزت ورکڑے دے دا لوی دا رب کریم پمونگ مانی او غٹ احسان دے چې دے خاور لے دا عزت ورکڑے دے چې دے خاور عمر لے دخل کو خدمت کرے دے لکہ دا ایم پی اے او دا میئر دا دین ہٹ کے دا خوس و زمونگ اللہ پاک اضافی و انعام و چے ویلیج کونسل قادرے تھے ورکو خود دین ہٹ کے دا بار خلق دی خبر مانے 100% گوا دی کو پدے علاقہ کے دا علاقے زمکتا دا علاقے خاوریتا دا علاقے بچیتا عزت ملاو شوے دے دا رزق ذریعہ ملاو شوے دا نو اللہ پاک حق ذریعہ دا قادرے دا پیرانو پا ترو مانے کڑے دا د دین علاوہ زما خپل یو طبیعت دا دے پرورے کے چې زو ما چې زما سره زما رور په مقابله کې ودرېږي نو زما دا خواہش چې زو خپل ہتھیار دا رور په خپو کې کېږدم. زما پاکستان تحریک انصاف تر اتلل دا زما د خپل ورونو عزیزانو سره یو والی کول دا زما ارمانو چې زو د دوی سره یو شم د دوی سره شانه بشانه شم چې څه کمی نه وي. چیئرمین صاحب مخ کے راضا د دین علاوہ د قالدرے زمون د خپل و خلق و هم دا یو کوالٹی شتا اللہ پاک دا خوبی مونږ کې اچولې دا چې مونږ د یو بل سره جنگ جګړه دا بغض کینا دا ډیر په کم مقدار سره ساتو خو پالیٹکس دا سیاست ډیر یو گندہ سیز دے دا ډیر غټ اور پلاوی او خدای گوا دے چې کله هم زمونږه د الیکشن دا ورځ براله نو چې ماته به د کلی رور عزیز مخامخ ولاړو نو ما به چې یاره زه د خپل ہتھیار داده دی رور عزیز په دې خپو کې کېږدم او چې ده ته زه ویم چې تو د ما مشرې زه ستا کشر یم. نن الله پاک چې کم عزت را کړی دی د دې نه زیات عزت الله پاک بیا زمونږه وس چې کم د تحصیل کونسل میر راغی هغه عزت خدای پاک نور اضافی راکو خو د دې عزت نه بازو د کلی اسپیشلی ویلیج قالدرا بیا د پیرانو سر تعلق ساتون کې یو یو مشر ته دا خبره کوم چې رورا د پاټې تضاد پریک دے نور بارئی ټورې د نورو پاټو کسی میسے پریک دے مونږه پاکستان پیپلز پارٹی دا کو پی ٹی آئی دا کو جماعت اسلامی دے کو این پی دا کو نون لیگ دے داغې مشران زمونږ د پاره بے تحاشا باعزت تھی مونږ داغوی ډیر قدر عزت کو خو نن خبره زنګ د کور دا نن زمونږ په کور کې راغلی ایم پی اے دے نن مونږ له دې ایم پی اے له پروټیکشن ورکولی د دې ایم پی اے مونږ شانه بشانه ودرېدل پکار دي چې د یو سایډ نه کمزوروالی مونږ ته نه وي چې د بار نه کو څوک داسې ملګري زو ایمانداري سره ویم چې نن کم خلق ناسې کو تاسو هو غوښتل ایمانی مو غوښتل قسم په خدای چې د 2023 سلیکشن کوي ان شاء الله تعالی دا زمونږ ایم پی اے سے بیا ایم پی اے او د دې نه علاوه د دې ایم پی اے په دواره راتلو سره دا د پاره مونږ دا جنگ هم کولی شو چې دله مونږ منسٹری هم راوړی شو دا ځلې به دا جنگ تاسو وینئ په دې جنگ باندې مونږ پوهیږو په دې کې مونږ پاتې شوي یو مونږ ته د خلکو رواني مونږ ته د سیاسي خلکو هغه ټولې حربې معلومې دي چې خلک څه څه کوي خو ګورې د قالدری د خاورې په بچی کې مې دا یو کوالټی لیدلې ده دی چې څه هم کوي هغه د الله د رضا دپاره کوي زما په ایم پی ایم باندې کو څوک چارج یې زولېږي زما په میر کو څوک چارج یې زولېږي نو ما کې دا یو پاور شته چې زه دا خپل ایم پی ایم د گریوان نه رانیویشم چې روره دا چارجز دې کلیئر کا خو بشر دا چې روره ستاسو ټولو روري مونږ سره برقراری کم دا معززین مشران چې ناسي اسپیشلی دوی ته ویم چې ستاسو د یو یو کس ګورې په 1500 کسانو باندې هولډ دی په بار باندې تاسو په زرګاو خلکو کې یادېږي چې تاسو قسمیت دې خپل کلی د عزت لپاره د دې پیر مصور او د دې پیر اسلام
مونږ شان بشان نو ان شاء الله تعالی تاسو امید ساتي چې مونږ با دوباره هم په دې ویلج قالدره کې دا ایم پی اے او دا امیر به ان شاء الله دوباره هم راځي بیا به هم راځي او بیا به هم راځي خبر ایم ډیر زړه غواړي خوشاله راته دغه ملاویږي زه صرف تاسو ته لږ ایکسپلین کوم چې ایم پی اے سه په دې ویلج کونسل قالدره کې چې کوم کارونه کړی دا راته ویم د بار مونږ ته د بار خلک یو پیغور کوي وی پیر صاحب دا به چې زه پاکستان ویور پارټی کې ما د وی پیر صاحب مونږ په تاسو پیرانو دونه اعتبار کوو او جی بسړې په پاکستان پیپل پارټی کې او د خپل رور عزیز خیرخوا نه جوړیږي د خپل رور عزیز ملاتړ نه جوړیږي هغه کاکا را سره برز میلاو شو مې کاکا خبره دی یاد شي چې دا تی ورځ په بیغور کې کړی و دا سره غاړه کړم وی بچ ته څنګه اعلان وکړم چې زما خبره ومنل زه دا وایم چې ان شاء الله تعالی دام پکا وعده ده که د قالدرې سپی هم ودرېږي الیکشن ته دا خو لا پیر مصور او پیر اسلام دا د غازی بابا بچی دي غازی بابا او د هغوی پلار دا به د قالدره کې په سادهګانو کې په معززینو کو بهترین خلکو نو ان شاء الله تعالی چې مونږ کو د قالدرې نه یو سپی هم ودرېږي مونږ به بھرپور د نور باری خلکو دغه چې کم دي اگینسټ چې کم کینډیډیټ دي مونږ د چا خلاف خبره نه کوو ما تاسو ته سیاست ډیر ګران کار دی چې هر سړی د علاقې مشورې ته ودرېږي مونږ د پاره باعزت دی خو مونږ به د خپل کلیوال پروټیکشن کوو مونږ به په وعده سره تاسو نه وعده لم چې تاسو به آئنده الیکشن کې په آئنده مرګتیا کې د پیر مصور او د پیر اسلام مرګتیا کوي ټول لاس اوچت کې ټول بلا سوچته وي ډیره مهرباني اوس لګ دی اوسو خبرې د کارونو په دغه سره کومه چې په قالدره کې پیر ایم پی اے صاحب چې دا مصور صاحب چې کم کارونه کړي پاره کې مین روډ قالدره ده دا ډیره غټ ایشو وه الله پاکو کو سلیکٹ ډیر بپات یا بم انشاء الله کوي د دې نه علاوه چې کوم دی بوائے سکول کو خیال یو مونږ چې بسیرې تتلو کرکټ لا نو په دغه کندو کې با کله دسی شو کله بده شو گاډې بم اغه ته ورود شو په ایمانداري ته زو په پاکستان پیپل پارټی کې ما خو ما دا تصور نشو کول چې دا روډ بزو کم دا مونږ د ډیر به حد مشکور یو چې دغه لارې دغه سکول ته کړی دا او اغه له بنیاد ورکو د دې نه علاوه برشم لار شوی الحمدلله باغې کې زمونږ دلوار لا پاغی کې زمونږ د هغه سایت چې کوم دی دا زید الله لپلار دا ټول مشران چې کوم دا غوی په یو منډه سره دا غوی دغه کو زید الله لپلار نن نوم یې شوړ ارزومل ماما دا غوی د سې چی دا چی دا د قالری دغه سایت کې نور احمد ایسه بلې په دې کې دا چی دا ډیر مشران ناسې ټول لا ټول یادو موټه مالی د دې ټول د قالری د مشران ډیر اهم رول او دا غوی په دغه سره دا لار زمونږ د برچم هغه مو شو دا بل چې کوم دی پزل آباد لار دلته پزل ماما کورون ته چې غم خدای تر اتلو سره مم خدای خبرو چیرې دا لار سربسه کو دا مونږ مشکور یو چې دا غلارې کړې ډېره مهرباني ټول غریب آبادې مشکور دي مونږ د خلکو سر کینو باسي او خلک ډېر مشکور دي مستنګی لار ده الله پاک ته نورم طاقت ورکی چې سل لارې پاتې دي څوک د زړه کې دانه راولي چې را دا هغه ته وګوره هغه تنګي وشو څنګه دا پاتې شو تاسو صرف دا سوچو کې چې زما د یو ورور ته کارو شو ان شاء الله زما وار بم راشي او مال بم زما دا ورور کارو کی تاسو به دا سوچ کوئ د دې نه علاوه ګلی باغ چنګې روډ دا تاسو لکه خارسه پکلی کې ګرځي کنه ته هم خادو له خوځي کنه د دین علاوه برشم روډ د دین علاوه 80 ستنې د بیجلی ما په پاکستان پیپل پارټی کې 15 سال تیر کړی ما ته په 15 سال کې 80 ستنې نه دی میلاو دا تاسو مشکور د دې سړي شه په 15 سال کې ما ته 80 ستنې نه دی میلاو دین علاوه ترانسفارمر په مت کې سمونګه د اپګریډیشن د پاره د ویلی چې روډ کم 50 یا 100 کا او سب ان شاء الله تعالی فریش عمر راضی دین علاوہ دا پانی ٹینکے دا برچ برچم 1,80,00,000 دامو په خوب کې انده تصور نشو کولې خوب پیجن خوب سړی چې مرشي پاغه تصور مونږ نشو چې په 1,80,00,000 روپو به مالا یا پاکستان پیپل پارٹی یا جماعت اسلامی یا بلا پارٹی دا به مالا دا کارو کې نشو کولې مشکور یو د خپل ایم پی ایس صاحب دا دین علاوہ د سرو کانو کار سرو کانو زما د سیرونه دي ټول عمر مونږ سره ډیره پښتو کړی دا او دا ځلې مونږ دغه دغه تیر زګون زل نه ډیر زیات مشکور یو چې دا ځلې په یو आवाज باندې د پیر اسلام په حق کې بھرپور وټه استعمال کړو د دین علاوه مسجد مساجد کې لپاره سولر سیستم جمعاتونو لپاره سولر سیستم د دین علاوه های سکول اپګریډیشن د جنکو دی کنه دا د جنو کوی سکول زنګ جنو کای با کالج لتلی التا بار دام پمون یو احسان شو زمون په کلی مانه په بچی بچی مانه بیا سپیشلی په غریب طبقه به بچی مانه ډیر زیات احسان شو د دین علاوه سرو کانو کې د اوبو ټینکې وا دا زمون خواهش شو چې مونږ بدا کوو او الله پاک دې دوی له طاقت ورکی دا
دا زمونږ رونه دي دوی چې په کم ځای کې نخلي مونږ به سنگ به سنگ یو دا زمونږ عزت دی بار خلک دا نه وایي چې پیر مصور بار خلک ما ته وایي ستا ورور عزیز تاسو ټولو ته هم وایي ستا ورور عزیز مونږ دا زمونږ عزت دی دا زمونږ پښتو ده دا به ان شاء الله تعالی د مرګه پورې کوشش وکړو چې ژوند دی نو ان شاء الله تعالی په اخلاص باندې خپل ورونو دغه کو خبرې مې وکړې مریم هم در شروع کو خو زه د تاسو ټولو مشکور یم د خپل چیرمین صاحب د عبدالوارث لا د دې پروګرام مشکور یم د عمران مانې مشکور یم د هغوی د ټول کورنۍ مشکور یم چې دومره د عزت پروګرام دونه تاسو د خپل روري د اسلام له مشهور یم چې هغه په دونه عزت سره او په مینه سره زمونږ دا روري راغونډه کړه د یو بل سره میلاو شو من غټېږم ډېره مهرباني.